السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ګرانو زده کوونکو ستړي مشه خدای وکړي چې روغ او جوړ وای او کورنۍ مو مخوي کوم ستونزې سره مخ نه وای ګرانو زده کوونکو د موږ تاسو تیر درس مساوي او معادل سیټونه وو څوک به تعریف کړي چې معادل سیټونه کوم وو او مساوي سیټونه کوم وو معادل سیټونه موږ تاسو ولوستل چې هغه سیټونه دي چې یو شان عنصرونه ولري یعنی د دواړو عنصرونو سره یو شان وي او معادل سیټونه هغه سیټونه وو چې د عنصرو شمېر سره مساوي وي اما یو شان نه وي یعنی یو د بل سره خلاف وي لکه موږ تاسو وښودل چې که د A سیټ ولرو چې A B C د انګلیسي توری وی او بی سیټ مثلا د موږ وی چې کتاب قلم او چوکۍ دا څه وی پس د شمیر په حساب یو د بل مساوي دي شمیر صحیح دی اما ماهیت کې فرق لري نو پس یو د بل معادل سیټونه بلل کیږي او مساوي په هغه وخت کې و چې په دې ځای کې هم عینن شی ولرو عنصرونه ولرو A B او C دا مساوي دي او بل هم لوستي وو که چیرې په یوه سیټ کې بعضې عنصرونه په تکرار ډول راځي هغه هم په پام کې نه نیول کیږي هغه سیټونه یو د بل سره مساوي دي مثلا که دلته A تکراري راغلی وي بیا هم د A او د B سیټونه یو د بل سره مساوي دي راځو نننی درس ته د موږ تاسو د نننی درس موضوع فرعي سیټ دی څه رقم سیټ فرعي سیټ په دې ځای کې موږ تاسو ته په یولسمه پاڼه کې یو تصویر راکړی ګورو چې په د نړۍ نقشه ده او په هغه ځای کې د افغانستان نقشه هم راغلی او یا یې داسې راته ویلي وو ستاسو د کورنۍ غړي د یوه کلي خلک دي یا د یوه ښار خلک دي او دغه کار د افغانستان هیواد کې شامل دی تاسو اوس دې ته فکر وکړئ مثلا خپل کورنۍ کې فکر وکړئ څو کسه او هغه د یوه کلي خلک دي دا کلی د یوې ولسوالۍ خلک دي نو دا سیټ ته تاسو واړوئ که چیرې په دې ډول دغه د سیټ د لحاظه په پام کې ونیسو نو څه اړیکه به یو له بل سره ولري دلته موږ تاسو ته یو فعالیت راکړی په یولسمه صفحه کې وایي د اووم ټول د یوه ښوونځي د اووم ټولګي زده کوونکي او د وین دیاګرام په شکل باندې ښودلي یعنی په هندسي شکل کې ښودلي او بیا یې هم د هغه د والیبال د ټیم زده کوونکي ښودلي مثلا که موږ تاسو داسې ولرو مثال د موږه په دې ډول باندې یو هندسي شکل ولرو هندسي شکل ولرو دا د A سیټ او د دې عنصرونه مثال احمد محمود فرید ذاکر شاکر حسن حسین علی عمر په دې ډول وي خو یو بل سیټ هم ولرو چې هغه مثلا څه رقم سیټ وي هغه داسې سیټ وي چې دا د بی په سیټ باندې ونومو دا د بی سیټ عنصرونه یې هغه دي چې د بی سیټ عنصرونه هغه دي یعنی هغه زده کوونکي د بی په سیټ کې شامل دي چې د دې ښوونځي د والیبال په ټیم کې نوملیکنه کړې یا د والیبال په ټیم کې شامل دي یعنی بی سیټ د والیبال د ټیم سیټ دی د اووم ټولګي یعنی دغه درې شاګرد زده کوونکي چې ذاکر شاکر حسین دی دوم ټولګي زده کوونکي دي او
په فوتبال کې هم شتون لري د والیبال پر ټیم کې هم غړیتوب لري دغه لوبغاړي دي اوس تاسو دلته څه فکر کوئ لکه د وخته چې موږ ووې چې ستاسو کورنۍ په یوه کلي کې اوسېږي د یوه کلي غړیتوب لري په هغه ځای کې دي دا هم وزګورئ د بي یو سیټ دی اما د ای د سیټ په داخل کې یو بل سیټ دی تاسو په دې اړه فکر وکړئ چې د دو بي او د ای ترمنځ څه اړیکه موجوده ده څه اړیکه ده او په همدې شکل نور مثالونه هم کارولی شو مثلا که وښیو چې ای د یوه څخه تر لاسو پورې یو دوه درې څلور پنځه بالاخره لس دا یو سیټ وي او بي موږ داسې سیټ وي ولرو چې هغه جفت یو رقمي عددونه وي چې د جفتو یو رقمي عددونه سیټ مثلا دوه څلور شپږ اته دی اوس که چیرې د دو دواړو ترمنځ اړیکه وګورو ګورو چې د بي د سیټ هر عنصر د ای په سیټ کې هم شامل دی یعنې دا ګورو شپږ هم په دې ځای کې راځي او اته هم شته دی نو دا هم د دې سیټ په منځ کې شتون لري پس موږ دلته اوس یو تعریف په لاس باندې راځي یو سیټ تعریفه وو داسې تعریفه وو هر هغه سیټ چې عنصرونه یې په بل سیټ کې شامل وي د هغه سیټ فرعي سیټ بلل کیږي یعنی په دې ځای کې بي د ای د سیټ فرعي سیټ دی او دغه فرعي په دغه علامه سره ښودل کیږي دا د فرعي سیټ علامه ده او په دې ځای کې هم ویلی شو چې بي سیټ د ای د سیټ یو فرعي سیټ دی ولې دی ځکه چې د دې عنصرونه د ای په سیټ کې ټول شامل دي او که چیرې داسې وسو ووایو چې آیا ای د بي سیټ فرعي سیټ کیدای شي نه نشي کیدلی ځکه نشي کیدلی چې په دې ځای کې داسې عددونه شته یا داسې غړي شته داسې عنصرونه موږ لرو چې د بي په سیټ کې شامل نه دي لکه یو نه دی شامل درې پنځه اووه نه دا داسې عددونه دي چې یا داسې عنصرونه دي چې د بي په سیټ کې غړیتوب نه لري یعنی موږ داسې ښودلی شو چې یو موږ تېره ورځ ویلي وو چې یو د بي د سیټ عنصر نه دی او که چیرې عنصر وای مثلا دوه لیکو چې دوه د بي د سیټ عنصر دی په دې علامه باندې موږ غړیتوب یا عنصروالی ښوده شمولوالی هم ښوده او په دې باندې چې شامل نه وي نو پس نتیجه کې موږ داسې ویلی شو هغه سیټونه چې د یوه سیټ ټول عنصرونه په بل سیټ کې موجود وي د هغه د فرعي سیټ په نامه باندې یادیږي ښه تاسو په خپلو کتابچو کې دوه سیټونه ولیکئ او پرتله یې کوي چې یو د بل فرعي سیټونه وي او دوه داسې سیټونه ولیکئ چې یو د بل فرعي سیټ نه وي او په همدې اړه زه هم تاسو ته مثال کاروم تاسو د ما څخه په دې کې ونډه واخلئ او ما څخه ملتیا وکړئ ووایئ چې دا دوه سیټونه یو د بل فرعي سیټونه دي او که نه دي که زه د ای سیټ ولرم چې عنصرونه یې ای بي سي او ډي وي او بل داسې سیټ ولرم مثال د بي سیټ ولرم چې د دې عنصرونه تنها ای او بي وي ووایئ چې آیا ای د بي فرعي سیټ دی او که نه او په همدې ډول بي د ای فرعي سیټ کیدلی شي او که نه شي کیدلی تاسو د خپل کتاب دولسمه پاڼه راواړوئ په دې ځای کې فعالیت درد کړی په فعالیت کې بعضې سیټونه شته مثلا وایي چې د ای سیټ چې عنصرونه یې دوه پنځه شپږ اووه دي
او د ای د سیټ وش پاک 25 دی او په دې بیا د جی سیټ درکړای آیا بی د ای د سیټ فرای سیټ دی او کنه دی او آیا دی د ای د سیټ فرای سیټ کیدای شي او کنه شي کیدای آیا د ای سیټ د ای یو فرای سیټ دی او کنه دی نو تاسو دا فعالیت په خپل کتابچو کې سره ورسوي چې فرایی سیټونه دی او کنه دی بل مثال دی د ای د سیټ عنصرونه 2 4 شپږ اته دی او د بی سیټ عنصرونه عبارت یو دو او څو څلور دی او بل یو سی سیټ راکړای چې دا یو تش سیټ دی چې هیڅ عنصرونه نه لري وای تاسو د دې درې واړو سیټونو ترمنځ اړیکې وڅېړئ موږ ګورو چې د بی سیټ د ای د سیټ فرعي سیټ نه دی ځکه چې په دې ځای کې یو داسې عنصر موږ لرو چې په دې کې شامل نه دی دلته دوه او څلور شامل دي اما یو شامل نه دی پس نو موږ لیکو چې د بی سیټ د بی سیټ د ای د سیټ فرعي نه دی او په همدې ډول ای د بی نشي کیدای اما راځو د سی سیټ ته د سی سیټ یو تش سیټ دی هیڅ عنصر نه لري نو موږ دا د دو دواړو فرعي سیټ بللی شو ځکه چې عنصرونه نه لري تش سیټ دی پس موږ لیکو چې سی د ای د سیټ فرعي سیټ دی او همدارنګه سی د بی د سیټ فرعي سیټ هم بلل کیږي ګران زده کوونکو تاسو اوس بیا هم خپل کتابچو کې مثالونه کار کړئ او دغه پوښتنې دي دا د تاسو کورنۍ دنده ده او لومړۍ پوښتنه همدا اوس حل کړئ چې پوه شو تاسو په دې باندې سر خلاص شوی او که څه مشکل لرئ مثلا پوښتنه اوله پوښتنه ده چې د ای د سیټ عناصر یو دوه درې څلور دي د بی سی او ډی سی ټونه په تفصیلي طریقه سره ولیکئ بی یو داسې سیټ وي چې ټول عنصرونه یې جفت وي د سی یو داسې سیټ وي چې ټول عنصرونه یې تاق عددونه وي ډی یو داسې سیټ وي چې ټول عنصرونه یې له څلورو څخه لوی وي آیا هر سیټ د خپل ځان فرعي سیټ دی او که نه دی دا تاسو د فعالیت همدا اوس سرته ورسوئ تر څو موږ اطمینان حاصل کړو چې تاسو د درس باندې سر خلاص شوی او پوهی او باقي نور څلور درې پوښتنې پاتې کیږي هغه د تاسو کورنۍ دنده په بل سات کې به یې بیا موږ تاسو وګورو نور نو بمپهلا وسپارم په مخه ښه چای